الف لام را دا د الهی کتاب او څرګندونکي قرآن آیاتونه دي. لری نه ده چې هغه وخت راشي چې همغه خلک چې نن د اسلام د دعوت له منلو نه انکار کړی دی په پښیمانتیا سره وایي چې کاشکې موږ د تسلیم سرخ کته کړای وای. پرېږده دوی چې وخوري وڅخي او خوندونه واخلي او دروغجنې هیلې په هیره کې واچي. ډیر ژر به دوی ته معلومه شي. مونږ چې له دینه مخکې هر سیمه هلاکه کړې ده د هغې لپاره مو د عمل یو ټاکلی مهلت لیکلی. هیڅ قوم نه له خپل ټاکلي وخت نه مخکې هلاکېدای شي نه له هغه نه وروسته پرېښودل کېدای شي. هیڅ قوم نه له خپل ټاکلي وخت نه مخکې هلاکېدای شي نه له هغه نه وروسته پرېښودل کېدای شي. دوی وایي ای هغه سړی چې ذکر یعنی قرآن در باندې نازل شوی دی ته په رښتیا سره لیونی یې. که ته ریښتونی نو زموږ په وړاندې دې په رښتیا ولې رانه وستلې. موږ په رښتیا هسې نه نازلوو. هغوی چې کله کوزیږي نو له حق سره کوزیږي او بیا خلکو ته مهلت نه ورکول کیږي. پاتې شو دا ذکر یعنی قرآن دا موږ نازل کړی دی او موږ په خپله د دې ساتندویان یو. ای محمد صلی الله علیه وسلم موږ له تاسو مخکې په ډیرو تیرو شو قومونو کې پیغمبران لېږلي دي. هیڅ کله داسې نه ده شوی چې هغه ته کوم پیغمبر راغلی وي او هغوی ورپورې مسخري نه وي کړی. د مجرمانو په زړونو کې خو موږ دغه ذکر همدغه سي د سیخانو په څیر ټومبو او هغوی پر ایمان نه راوړي. له پخوانه د دغه ډول خلکو همدا کړنلاره ده. که موږ پر هغو باندې د آسمان کومه دروازه پرانیستې وای او هغوی پرانا ورځ پکې ختلې هم وای بیا به هم دا ویل چې زموږ سترګې غولول کی بلکې پر موږ کوډي شوي. دا زموږ چار جوړونه ده چې په آسمان کې موږ ډېرې محکمې کلاګانې جوړې کړې او هغه مو د نندارچانو لپاره ښایسته کړي دي او له هر رټل شوي شیطان څخه مو هغه خوندي ساتلي دي. هیڅ یو شیطان هغه ته لار نشي مندلای مګر دا چې څه په پټه چلول غوږ باسي او کله چې هغوی په پټه چلول د غوږ نیولو هڅه کوي نو یو روښانه پلوشې تعقیبوي. مونږ زمکه غوړولې په هغه کې مو غرونه نصب کړي په هغه کې مو هر ډول شنیلی په ټاکلې موضوع اندازه راټوکولي او په هغه کې مو د ژوند وسایل برابر کړي ستاسو لپاره هم او د هغو زیاتره مخلوقاتو لپاره هم چې تاسو د هغو روزي رسونکي نه یې. هیڅ شی داسې نشته چې د هغه خزانه لمونږ سره نه وي او موږ چې هر شی نازلوو په یو ټاکلې اندازه کې نازلوو. باردارونکي بادونه موږ لیږو بیا له اسمانه اوبو ورو او په هغو بو سره تاسو خړوب کوو. د دې زیرمې خزانه داران تاسو نه یاست. ژوند او مرګ مونږ ورکو او همدا مونږ د ټولو شیانو وارث یو. لته نه مخکې چې کوم خلک تیر شوي دي هغوی هم مونږ وینو او وروسته راتلونکي هم زموږ تر نظر لاندې دي. په باوري ډول وستا رب دغه ټول را پاتوي هغه حکیم هم دی عالم هم. مونږ انسان د بویناکه خټې له وچ کو دوړي نه پیدا کړ او له هغه مخکې مونږ پیریان د اور له شغلې نه پیدا کړیو او هغه وخت یاد کړه چې ستا رب پرښتو ته ویل چې زه د بویناکه خټې له وچ کو دوړي نه یو بشر پیدا کوم. کله چې زه هغه بشپړ کړم او له خپل روح نه یو څه پکې پوکړم نو تاسو ټول د هغه په وړاندې په سجده پریوځئ. نو ټول پرښتو سجده وکړه بیل ابلیس نه چې هغه د سجده کوونکو له ملګرتیا نه انکار وکړ. پروردګار پوښتنه وکړه ای ابلیسا پر تا څه وشول چې تا له سجده کوونکو سره ملګرتیا و نه کړه؟ هغه ویل زما دا کار نه دی چې زه دغه بشر ته سجده وکړم چې تا هغه د بوینا کې خټې له وچ کو دوړي څخه پیدا کړی دی. پروردګار فرمایل خدا تل دې ځای وزه زکه چې ته رټل شوی او اوس د جزا تر ورځې پورې پر تا لعنت ده.
هغه عرض وکړ زما پروردګار چې دا خبره ده نو ته ماته تر هغه ورځې پورې مهلت راکړه چې ټول انسانان دوهم ځل را پاتول شي. الله فرمایل خده تا ته تر هغه ورځې پورې مهلت ده چې د هغه وخت مونږ ته معلوم ده. هغه ویل زما پروردګار څنګه چې تا به لارې کړم په همغه شان به اوس ز په ځمکه کې د دوی لپاره د غلوونکو وسایلو په وړاندې کولو دوی ټول به لارې کړم. پرتستاله هغه مخلص بندگانو څخه چې تا هغوی له دوی نه خالص کړی وي. الله فرمایل دا هغه لیار ده چې سم مسیحه ما ته را رسیدلې ده. بهشکه څوک چې ما رښتینی بندگان دي پر هغه به ستا زور نه رسیږي. ستا زور به یوازې پر هغه بیلاری شو خلکو باندې ورسیږي چې ستا پیروي وکړي او د هغه ټولو لپاره د دوزخ اختار ده. دا دوزخ چې د ابلیس پیروانو ته اختار ورکړ شوی دی او دروازې لري. د هرې دروازې لپاره له هغه نه یو برخه خاص کړای شوې ده. د دې پر خلاف پرهیزګاران به په باغونو او چینو کې وي او هغه ته به ویل شي چې دې ته ورننوځي له سلامتیا سره بې ویرې او بې خطره. د هغه په زړونو کې کلګ ډیره کې نوې هغه به مونږ ترنه وباسو. هغوی به په خپل منځو کې لکه ورونه یو بل ته مخامخ پر تختونو باندې کینی. هغه ته به نه حالته څه کړهو ورسیږي او نه بل هغه ځای وېستل شي. ای پیغمبره زما بندگانو ته خبر ورکړه چې زه ډیر ښه بخښونکی او مهربان یم. خو د دې ترڅنګ زما عذاب هم ډیر دردناک عذاب دی. او دوی ته لک شان د ابراهیم علی السلام د میلمنو قصه واوروه. کله چې هغوی هغه ته راغله او ویل پر تا دې سلام وي. نو ابراهیم ویل مونږ له تاسو نه ویریو. هغه جواب ورکړ مو ویریږه مونږ ته دیو په هلک زیری درکو. ابراهیم علیه السلام ویل آیا تاسو په دې زور والی کې ماته د اولاد زیری راکوي؟ لکه فکر وکړئ دا څنګه زیری ماته راکوي؟ هغه جواب ورکړ مونږ ته په حق زیری درکو. تاسو نو امید کیږئ مې؟ هغه جواب ورکړ ابراهیم علیه السلام ویل د خپل رب له رحمت نه خو گمراهان نه امید کیږي. بیا ابراهیم علیه السلام پوښتنه وکړه اے د خدای استادو هغه څه خبره ده چې تاسو ورته راغلی یاست؟ هغه ویل مونږ یو مجرم قوم لوري ته لېږل شوي یو. یوازې د لوط علیه السلام کورنۍ مستثنا ده. هغوی ټول به مونږ وژغورو پرته د هغه له مېرمنې چې د هغې په باب الله فرمایي چې مونږ مقدره کړی ده چې هغه به له بیرته پاتې کېدونکو څخه وي. بیا کله چې دغه استازي لوط ته ورسېدل نو هغه ویل تاسو ناشنا ښکارېږئ. هغه جواب ورکړ نه بلکې مونږ له همغه څه سره درته راغلي یو چې د هغه پر راتګ کې دغه خلک شکمن. مونږ ته رښتیا وایو چې مونږ له حق سره ته راغلي یو. بیا کله چې دغه استازي لوط ته ورسېدل نو هغه ویل تاسو ناشنا ښکارېږئ. هغه جواب ورکړ نه بلکې مونږ له همغه څه سره درته راغلي یو چې د هغه پر راتګ کې دغه خلک شکمن. مونږ ته رښتیا وایو چې مونږ له حق سره ته راغلي یو. نو اوس چې د شپې یو څه برخه پاتې شي ته له خپل کورنۍ سره ووځه او په خپل د هغو شاته ځه. له تاسو نه دې هیڅوک شاته نه ګوري. سم سیخه هغه خواته لاړ شي چې تاسو ته حکم کیږي. او هغه ته موږ خپل دغه فیصله ورسوله چې د سهار راختلو سره به دغه خلکو بنیاد غوڅ کړی شي. په دې ترڅ کې د ښار خلک د خوښۍ په څپو کې ډوب د لوط علیه السلام په کور وختل. لوط علیه السلام وویل ورونو دوی زما میلمانه دي ما مشرموي. له الله نه ویریږي ما مرسوا کوي. هغه ویل آیا مونږ په وار ته نه یې منع کړی چې د ټولې نړۍ ټیکهداري مه کوه؟ لوط په بېوسۍ سره وویل که تاسې څه مشروع کار کول غواړئ نو دغه زما لوڼې شته. ستا په روح قسم ای پیغمبره په هغه وخت کې پر هغو یوه نیشه غوندې راغلې وه چې په هغې کې هغوی له سده وتلي وو. په پای کې د لمر څرک سره سم هغوی یوې قوي چاودنې ونیول او موږ هغه سیمه پر بل مخ نسکوره کړه او پر هغو باندې مو د پخې شوې خټې د تیږو باران وراو. په دې پیښه کې د پوه زیرکو خلکو لپاره سترې نښانې دي او هغه سیمه چې هلته دا واقعه پیښه شوې وه په لویه لاره کې واقع ده.
په هغه کې د عبرت درس دی د هغو خلکو لپاره چې د ایمان خاوندان دي او د ایتی خلک هم ظالمان. نو ګوره چې موږ له هغو نه غچ واخیست او دغه دواړو قومونو ورانې شوي سیمې په لویه ښکاره لاره پرتې دي. د هجر خلکو هم پیغمبران دروغجن ګڼلي وو. موږ هغو ته خپل آیاتونه ولېږل، خپل نښانې مو هغو ته وښودلې، خو هغو هر څه له نظره وغورځول. هغوی غرونه توګل، کورونه یې جوړول او په خپل ځای بیخي بې تشویشه او ډاډه وو. په پای کې یوې قوي چاودنې هغوی سهار مهال ونیول او د هغو ګټلې هغو ته هیڅ په درد ونه خوړل. موږ ځمکه او اسمان او د هغو ټولې هستۍ له حق نه پرته په بل کوم بنسټ باندې نه دي پیدا کړي او د پریکړې ساعت یعنی قیامت ارومرو راتلونکی دی. نو ای محمد صلی الله علیه وسلم ته دغه خلکو پر بابیزه چارو له شریفانه تیریدنې څخه کار واخله. په یقین ډول ستا رب د ټولو هستونکی او په هر څه پوهیږي. مونږ ته وو داسې آیاتونه یعنی د فاتحې د سورې او آیاتونه مو درکړي دي چې د بیا بیا تکرارولو وړ دي او ته مستر قرآن درکړای دی. ته هغه دنیوي ګټو ته سترګې ماړه چې مونږ له دوی څخه بیلابیلو خلکو ته ورکړي دي او موږ د دوی پر حال باندې خپل زړه زوروه. دوی پرېږده د مؤمنانو خواته پاملرنه وکړه. ته هغه دنیوي ګټو ته سترګې ماړه چې مونږ له دوی څخه بیلابیلو خلکو ته ورکړي دي او موږ د دوی پر حال باندې خپل زړه زوروه. دوی پرېږده د مؤمنانو خواته پاملرنه وکړه. او نه منونکو ته ووایه چې زه خو ښکاره څرګند اخطار ورکوونکی یم. دا هماغه شان اخطار دی لکه چې مونږ هغه تفریقه چونکو ته لېږلی وو چې هغو قرآن ټوټې ټوټې کړی دی. نو قسم دی ستا پر رب مونږ به ارومرو له دوی ټولو نه پوښتنه وکړو چې تاسې څه کړي دي. نو ای پیغمبره د کوم شي چې تا ته حکم کیږي هغه په لوړ آواز ووایه او د مشرکانو یو بڅری پروا مه کوه. ستا له لوري مونږ د هغو ملنډو وهونکو څخه د غچ اخیستلو لپاره کافي یو چې له الله سره بل څوک هم خدای ګرځوي. ډېر ژر به دوی ته حقیقت معلوم شي. مونږ ته معلومه ده چې کومې خبرې چې دوی په تا پورې کوي په هغو سره ستا زړه ته خفګان رسیږي. د دې علاج دا دی چې د خپل رب له حمد سره د هغه تسبیح ووایه، د هغه په وړاندې سر په سجده ښکته کړه او تر هغه وروستي ساعت یعنی مرګ پورې د خپل رب بندگی کوه چې د هغه راتګ یقیني ده.